قال تيراوال مندج الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ارستو ورپسې چې کوم حمر مستنفره ولاړ یې امين اوس هغه امين تاسو په ایمان وای په دین پوهیږي چې دا زه به اوس مونځ کې ولدوالین وایم او تاسو به څه وایي څه به وایي د دې امين څه معنا ده الفاظ وایه هغه عربي ځواني مرګم شي ورپسې نہ پکیا بزرگ دے رومال ام زیڑ پسار تاسو بدی پوی چې زدا والا دوالی نو اما تاسو امین وای بدی امین ته کی پوی سلوخ کال بدی ممبرو شو په یو امین می پوی نکړې شوې دیو امین آمین مانا دادا استجب دعائی خدایا دغا دعا چی منگا ویلا دا قبولک اهدنا الصراط المستقیم مویل ایاک نعبدو مویل دا قبولک دمرم نو اهدنا الصراط المستقیم کی جستا نیت دانی جتا خدای ما تا ہدایت دنے کہو کا نو خدای بتا تا سا ہدایت نیت دا نو ایس عمل دا دین چی دے اغا زمونگ پا دی نیت ندے چی پا دے خدای راضی شی دا سی یو زبانی جمع خارج یو عادت ہم گردے دا زمونگ منزون چی دی دا زمونگ اسی عادت شوے دے گیری میریم پریخی دی ملا شوی ما چیزا منز نکو ما خو خالق وجودا سنگا ملا دی خبر حدا کد تا شیخ چی منزا وقت راشی و جماعت تلان شو دا سنگا شیخ تی منز نکو یو گیری پریخی دی دسی وی کنو دا غریبان دا بدی ورزی دا منگا دا بدی ورزی اسی رزو دا خلکو دا شر ما نوریت نیش بنیادی ٹکے چی دے دازے دے دیتا ہو گورے دے دے دازے او دازے زمونگ دا خدای کور ندے دا دا شیطان کور دے زکا زمونگ بیڑا تبادا او پا ہر قدم راتا اللہ آغا پریشانہ جوڑی چی پا دیڑا کم درد چی